سلامونه. بد بدل په ماشوموالي کې ودونه پیژنئ او پرې پوهیږئ چې څه دي؟ که هو، په دې پوهیږئ چې په افغانستان او د نړۍ په بېلابېلو برخو کې په هیوادونو کې دا د جرم په ډول یادیږي او جرمونه دي. دا خو آیا په افغانستان کې خپله ښځې په دې خبرو باندې خبرې دي او په دې پوهیږي؟ دا چې د ښځو حقونه څه دي، موږ په افغانستان کې د بېلابېلو ولایتونو په بېلابېلو برخو کې له ځینو مېرمنو وپوښتل. زه په یو عامه فضا کې زده کړه کول غواړم. یو ازادي چې زموږ حق دی، ازادي کول، په سیاست کې برخه اخیستل دي، او بل د نارینه سره اوژه په اوژه کار کول. ښځه باید په ټولنه کې په پوره ډول ونډه واخلي. ښځه چې دو په سیاسي لحاظ په هر هغه کې باید خبره وي. ښځه چې دو په جرګو مرکو کې، ښځه باید تعلیم کې، او ښځه باید په روغتیا کې ښځې ته پاملرنه وشي. بې سوادي له امله ښځو خپل حق باندې او د خپل حق په رسیدو باندې دونه نه پوهیږي، او دا د شهرونو مسله بیل دي. خو مګر په ولسوالیګانو کې، په کلیو باندو کې ښځه په دې حقونه پوه نه دي، او هغوی داسې فکر کوي چې مونږ یو درجه دومه جنس یو. دا زموږ یو حق دی چې باید هر ښځې ته باید سیاسي په چارو کې برخه ورکول سي، تر څو دوی خپل حق ترلاسه کړي، برابر سهم ورکړل شي، چې دوی باید خپل وظیفې وکړي یا نور مسؤلیتونه باید مخته یوسي، ځکه چې دوی خامخا وړتیا لري کولای شي. که چیرته ښځې د خپل هغه حقونو څخه چې اسلام دین ورکړي، او هغه حقونه چې دوی باید په بشپړ ډول هغه په خپل لاس کې ولري، که چیرته د خبرې وسی، زه په دې ډاډه یم چې دوی به تر ټولو یو روښانه او یو ښکلی ژوند ولري. درځئ پر همدې له خپلو میلمنو سره خبرې وکړو. په کابل سټډیو کې مو یوه میلمنه، مېرمن مریم زرمتی ده. د افغانستان د بشري حقوقو په خپلواک کمیسیون کې په خوا کار کړی دی، او د ښځو حقوقو فعال ده، مدني فعال ده، او همدارنګه په بلابلو دولتي او غیر دولتي ادارو کې پاتې شوې ده، دنده اجرا کړې ده. بل میلمه مو ګودر زازای دی. ګودر زازای مشهور افغان سندرغاړی دی، او تاسو په خامخا د دې یوه سندره اوریدلې چې د مور ته یې ویلې ده، او مورې مورې سرلیک دی. عبدالله د لندن په سټډیو کې راسره زموږ میلمنه سایمه خان ده. سایمه خان د شاهد اپریدی بنسټ د بریتانیا د څانګې مشره ده، او په خپله د دیرای اسماعیل خان ده په پښتونخوا کې. نو تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم. ستړي مشئ. لومړی پوښتنه له مېرمن زرمتۍ کوم په کابل کې، چې دا څه معنی کله چې خلک وایي چې ښځې دې باید په خپلو حقونو باندې پوه شي، د دې خبرې مطلب څه دی؟ حقوق د وجایبو په مقابل کې راولاړیږي، او کله چې حق ایجادیږي مسؤلیت یې تر څنګ په مقابل کې پیدا کیږي. ښځې باید په خپلو حقوقو باندې پوه شي. دا موضوع یو عام جمله ده چې موږ تاسې اورو، ولې تر اوسه په دې باندې هغه د تاسې د سوال په تایید باندې تر اوسه په دې باندې عمیق بحث نه ده سوی. ښځې په خپلو حقوقو باندې پوه شي څه معنی د ګډ ژوند دپاره، او یا هم د ټولنیز ژوند دپاره، د هر چا دپاره یو حد او چوکاټ او محوته تعریف شوی ده، تر څو چې په هغه محوته کې وکولی سي یو د بل په حقوقو باندې تعرض ترسره نه سي، او وکولی سي ښه ژوند مخته بوزي، او پوره درناوی او تر څنګ د حقوقو تامین موجود واوسیږي. متاسفانه په دغو ټولنو کې چې موږ ژوند کوو، او یا هم هغه ټولنې چې اوږد پړاو مدني او کلتوري او فرهنګي دوره یې راتېره کړې ده، په هغو کې سینه په سینه باندې اکثرا داسې واقع شوي دي چې د ښځې دوام لا ساتل شوي دي، او د دې لپاره چې ایله داسې ځازای دا خبره بده ونه لګي، د دې لپاره چې د نارینه وو حاکمیت هلته ثابت پاتې سي، او هڅه په دې باندې شوې ده چې په ښځو باندې ښځو ته حقونه ور نه کړل سي. نو د همدې لپاره د ټولنې د وروسته پاتې والی، او د ښځو د عدم آشنایي یا د حاکمیت په خپل حقونو باندې، ناګاهي له خپل حقونو باندې، د دې سبب سوی چې هم دوی ځان ته صدمه ورسوي، هم په ټولنه کې نور له صدمې سره مواجه کیږي. سمه ده. سایما جانې، جنکو او زنانو ته څومره مهمه ده، او یا اهمه ده د پاکستان په اصطلاح، د پښتونخوا په اصطلاح، چې په خپل حقونو باندې پوه شي؟
ډیره ګرانه خبره ده چې حکومت په ایجی چې کسانو ته پته نه وي چې چیرې بجام چې ما سره زیات کیږي فرض کرو بیا چې حق ما نه پېږي نسیت لای شي بس دوستانو سره چپته خبره به وکی خو لکه لیجیسلیشن کوټو ته نسیت لای چې دو سره زیات کیږي درې جنایي چې کم نه جنایي لکه علم اخیستاسي یو خو خپل کور وال ماحولي چې مندو سبق ادا نه ویلي خپل چپوي خپل لونه تا دغه مسله ده دوه مخبره دا ده چې ډېر جنیټیک کم دی اسکولانو ته نه جی چرنګ په پېږي چې حق می چدي چا سره به خبرې گئی په دغه ټاپک باندې درې م چې کم دا موږ قران خو وایو خو اسلام باندې نه پېږو بس لکه رټو کیس سیستم دا چې قران به وایو خو نه پېږو چې چلی کلی دی خاص کر چې جن لکه جن کې پاره چې کم حق دی اسلام له طرف نه پېژو ګذر زازای ګټی څه دی کله چې وخزه په خپل حق پویږي کاغه په افغانستان کې وی کاغه په پښتونخوا کې وی کاغه په نور دنیا کې وی د دې ګټه څه ده هغه خزه چې خپل حقونه پیژني هغه په دې پویږي چې په دې ټولنه کې سما زاید شه ده او څه کول شم چې خپل قرانه شروع تر وطن او تر بشریت پورې خدمت وکم او ګټه امداد چې غلط ځان نه پیژنې نو دا سوال په دې نقطې فکر کوم حل شي غلط ځان نه پیژنې چې څوک یم سم حقونه چې دي څه غوښته شم کوم محدودیتونه دي نو ته د مدني ژوند انساني ژوند هغه مدني ژوند څه لاسرسي نشي پیدا کولای که چېرته تاسو په کورنۍ کې تاسو مېرمن یا خور په خپل حق پوه شي تاسو سره به د یو نارینه په هیڅ څه ډول مرسته کوي په عملی ډول کې تاسو راتوي چې موږ هم په پوښاو لیدونکو چې یو ری هغه به د حقونو چې یادو د ډېر عمومي خبره ده کنه هغه ته وایي چې دا څه وایي څه معنی چې یو خزه په خپل حق پوي شي تاسو خور چې په خپل حق پوي دا څنګه ښکاری زه ژوند د مسلدم چې زما میرمن د و تحصیل کړي خزه ده هغه په خپل حق پويږي او دا حق هم اول کې مور پلار ورته خودلای زکه مور پلار پویدل پدی چې زکه زبا لور کا سبق وای کا سبا واد کی یعنی دل دې کور بزیدا به بل کور کوم پویږي چې زما حق څه ده چا سره باید واده وکم او راتلونکي کې د خپل خاون سره باید کوم حدا پورې لکه ز ژوندې مثال دا چې زما خدا یواز دل چې زما خزه ده اصلا دا چورتم دا به خزه ده یو رقم زما ملګری ده ملګری په دې معنی چې د ژوند په هر برخه کې حتی اسباب او ډیر وړ وړ کارونه کې مشوره ورسره کوم یو عین شی ما سره زه چې دنده کوم هغه دنده کې او کوم مسولیتونه چې زب سره خلم یو څه هغه مخلي او دا جنسیتي توپیر چې دا نر دی او دا خز اصلا یعنی زما په ژوند کې زما شخصي ژوند کې دا نشته او ام دې مسلې څومره تاثیر پدې کړي چې زما زموږ په نږدې کورنۍ کې جنکه دي تر علاقه مند شوی چې درس وای زه بل مثال د خپل خور درته وایم چې موږ په یو ساحه کې اوسېدو چې یوازې ما یا زما یو بل ورور دا وختل چې زما خوندې مکتب وای درس وای انور ورونه موږ وختل دا چاپیرال مو چې بدل ک هغه هغه ورور چې نه وختل اوس سره یو ځای پاندون تزي دلته چاپریال رولم شته دا یوازې نه ده چې نارینه څکې وي خځې سره چاپریال هم شته تعلیم هم شته شرعي مسایل هم شته دي نو دا د ژوندۍ مثالونه و چې اصلا زمي ز شخص خپل خځه ته د جنسیتي لحاظ چې دا خځه دی وزنر یا دا ډېر خدای ز خنایم یا ز ډېر تکړه سره هم دا ډېر تکړه په دې اساسي صورت ګورم نه تاسو ماشومان لري په کور کې بچی لري کنه جنکای او زامن بالکل کله چې ته د مور په هیڅ خپل لور سره خبرې کوي ته څور ته وای ته دا ورته وای چې بچی کچرته ته په د باندې وزي څوک دی پازابایي ته څه باید وکې ما ته وایا ام پلار ته دی وایا یا که ساورونه جنگ جګړه در سره کوي یا درته وایي چې دا مکه ودا ته څه ډول خبرې وسره کوي بوجوال دوستي غوندې سیستم د کور شي او ډېر لکه ما ته براسي چې کم خبرې دې سره سلې دي لکه فرانکلی ډېر خبرې به ما سره وکي په فرندز په تور خپل پلار سره کمفورټبل دا چې دا خبرې کوي چې ما سره چې سلې دي
زپرزا لکه چې یو رول ماډل غندې جوړ دا غواړم خپل لور پاره چې ما ته ګوري چې ما مور خپل سترونګ دا په خپل حکو پېژي دا غلوجه دې ته خپل پته لګي فرندشپ غندې یو سیستم دا ظاهر دا سټریکنس خوې مندو وال رول چې خو دا فرندشپس ته پچی آی ثینک سوشل میډیا لوجه ډیر شینه دې ته خپل پته ست لکه په خپل حکو باندې پېژي دا خبره ما سره کوي لکه چې ملال او ګوري دا رول ماډل د دې لپاره ریلیټ کېده سي ولې دوره فرق نسته عمرانو چې دغه لوجه دا سه خبره کوله سي ما سره خپل کتابونه ویلې دي په دغه ټاپک باندې مطلب انکریج کومای شه او کپه ډیره اسماعیل خان ته کله زیات حالت جن کوي ویني چې سکول ته نزي مکتب ته نزي په کلی کې وسیږي تا غو سره څوای خبرې څور سره کوي وګوره یو رول ماډل غونډې پیدا سي زه خپل اگزامپل ترته درکوم اوس ما چې انیاو خپل درې بچي واخ ټایم دا خپل لاړه علی ګړتا ایم ای اور نه وکړه درې کراچی شاته پرشي و اډیوکیشن دومره امپورټنت و دې لپاره بیا واپس رااله هډ میسټرس جوړاسلا د انسپکټر سکول وال جوړاسلا چې مکتب کې سرخون کې شو او بیا مدیر شو بالکل دغه لوجه موږ وال چې خپل فاميلي دا اډیوکیشن ډېر امپورټنت دا وري دغه لوجه حق ماندی پېژي دغه لوجه کانفیډنس پیدا سي لکه فاونډیشن له ثرو مجوالیو پروگرام د تعلیم هوګی عام هر بیٹی کې نه مطلب د شاید شاید فریدی فاونډیشن له ثرو مطلب چې هر بچی بچیتا اډیوکیشن وال موقع پاور کو اډیوکیشن سره دا شي نه بدلېږي خاص کر چې ورکی کلی چې شا تعلیم د جنو او وړو ماشومان لپاره ډیر مهم دی مریم جنې د سایمه خان د خبرو په ادامه د خزي خپل حقونه لکم زیدوی پیل کی یا د زکړې لکم زای پیلېږي مخکې مل کورنۍ خبره وکړه خو یوازې خو کورنۍ نه ده کنه دا حق به تل کوم زکه حق اخیستل کیږي حق هغه څه ده چې الله تعالی انسان تور کړی او تر څنګه ټولنه کې انسانان د حق درلودونکو دی په دې معنی چې کچرته د نور آزادۍ یو یا هم حیات او د مسایلو تصادمه نه رسی کې پس انسان کولی شي آزادانه په ټولنه کې ژوند وکړي او هر هغه څه چې دی غواړي طریق حد پورې سي بل چې آزادۍ تصادمه و نه رسي یا بل چې حقونه تر پخولند نه کې دی حق چښتنان دی او صاحبین دي په افغانستان کې چې ونجلې را لویږي هغه ته چې دا زیګیدل نه دی او چا په نام شوی دا کله را لویږي د تویل کې چې د فلانی په نامه دا څنګه پوښي چې دا زما حق دی چې زه په خپل خوخه یو کس خوخ کما د مور او پلار په خوخه زبای د چا په نامه نشم دا ته څو ووای دا لکه کوم پښتنه وکیل چا پښتنه وکی تعلیم لکه زه تر لاسه کی دغه معلومات منانه دا به د فتن د یو اغه بندو ټولنو د لپاره لکه افغانستان یا لکه پښتونخوا یا همداس نور صحیح سالته عرف ډیر زیات حاکم ده د دغه فتن لپاره به متوقعینو یوه ساده شی تغییر راسي ولې د ودمهاله لپاره د ټولنو د تغییر په اساس باندې د ذکر په اساس باندې او دغه ترڅنګ دا صرف د خزو لپاره د ذکر مسله نه د خزو د نارینه لپاره د ذکر مسله د سیو نارینه کچرته په دې باندې پوسې چې د ما د ځوان ملګری یا د ما لور څنګه یې ما نسب ده یا د ما مور څنګه د ما اصل ده یا د ما خور څنګه د ما نسب ده د دغه حقونو درلودونکو د هغه به هیڅ کله نور د دې معنی نسې چې د شرعي حقونو او یا هم ټولنیز اقونه تر پخول اندی کې بنان په ټولنه کې عرفي مسائل هغه عرفي مسائل سه مخنیوي کوي دي حقونو د لاسرولن دي پر وای پیغه باندې محدودیتونه ولګول سي او ترڅنګ په ټولنه کې زميني دي ته مسائل سي سي خزه په اسانه باندې وکول سي ایغو مسائل ته ایغو اقونه تل لاسرسي پیدا کی سي دوی په وخت مهاله کې دوی او دوی راتلونکي نسل لیغنه برخمن کیدای سي ذکر یو ضروری او لازمی مسله ده که چیرته موږ په ټولنه کې به دې باندې محدودیت ولګو شرایط مساعد نه دی او یا هم د خځې مخ فلانه ګوري
او یاداس کیږي او خځه د خوونځي ته نه ځي او یادي خځه ته هم د شپږم پنځم سم سید چې یو لوح حل وصله شي دا نو استدلال کېدل نه سي ځکه د یو نارینه د پاره سي د غوړی سي د ځوان ملګری ولري بنا هغه غوړی چې چرته د ماستر د ځوان ملګری ماستر او سيږي او ذهني وسات هم دومره ویل کړي د ذهن وسات ګدار زازه تاسو په دې برخه کې د سړو په هیڅ څه کولای شي چې د افغانستان خځې لخپل کور نه بي شروع کړي د کور خځې مو بیا مو د کلی خځې بیا د ولایت او د ټول افغانستان خځې په خپل حقونو پوښي او په داډه یې ترلاسه کړي کله کله د نږدې کورای کې چکینو همیشا جنکه ځوانان د ټول ته زغږیږم ډیر خبر ورته کوم او کله کله دوی را نستري شي دا سره ډیر غږیږي په دې چې ذهنیت سازی دلته ډیره ضروری ده ما لخپل کور درته وایم چې زه می خوند سره همیشا خبرې کوم ډیر زیات سره خبرې کوم چې په ټوله لګ چې وینم یعنی هغه څه چې زه دی ونارې نه په هیڅ پویږم چې جنکه په کوم اساس باید وخیار شي یوازې تعلیم هم نه دا ذهنیت باید نارینه ورکی مثلا زما میرمن لپنتونه فارغه شوه او ما هم د 34 واده وک زما مراسم زما واده زما کور زما ټول هغه څه چې زما او زموږ د پیوند پورې اړه لري دا متفاوت لاغه څه چې په کلی کې کوم چې زما خور لیدل هغه زما مور لیدل یا زما خور همدغه څه یو څکړي نو کله چې دا ګوري دا اوتومات ذهنیت اخلي په داس حال کې یو طرف او خیار کیږي عملی ته د خیره طرف بیاي او بل طرف تعلیم کې درس سره وایي پندون ته ځي پندون کې متفاوت نظرونه ګوري عین شی خپل کور کې دغه تجربه وي دي د دې لامل کیږي چې سبا د پاره او خیر شي جالب ده چې یو جنې باندې مونږ ولې درس نه وایو زه عجیب سوال لرم که یو جلې او خیر وي خده او کا نه خبره ده هر څه د دې سوال په څوک جواب کی شي او خیر به خین واتون مده شوی نو خیری په څه کېده اول شی څه ده چې باید تعلیم وکړي کله چې تعلیم ونه کی زه بل مثال درته پر د مثال په توګه د روان شناسي یو کتاب د زی غړم ز مخورې ولولي او على الاقل رم چې دا خو مول وسدينه ما ډیر څه وخت چې دا خور می پدی پوی نشي چې دا څنګه ولولي نو زه دا خور ته زینت څنګه ورکولای شم کوم په مې په افغانستان کې تر ډیره چې خند کیږي هغه خزي چې د نور خزو خند کیږي کاغه په کور کې دی یو مور وایي چې زمي لور نه پریده مزه کې ټوله نه داسې ده یا زما په انګور دي دا کار نه کوي ځکه چې نه پیغام بیا په کور کې به خلک څوي د خپل خزي څه کولای شي چې هم هغه کلتوري دودونه چې دی هغه مات کی او هم نور خزو ته وایي چې تاسو یو لار په مخ کې لری او دغه لار د کپدې لار شي مرسته به سره وکړي خپل خځې ډیر څه کولای شي ولې یو اکټ یا رول د مظلومیت څو دی ادا کوي هغه د سیمه خو خځې یو بیچارهګانې څه کولای شو اعلان کسي زبې هیڅ په دې نظر نه یم سیمه خځې یو بیچاره یو هیڅ نو څه کولای ځکه د مخ په کور کې د مخ مور د مخ خواخه او طریقنه مسیرانه مرمنه ټول د کورنۍ شیرازه او ادارې د خزو په لاس کې ده او دا زه فکر کوم چې په اکثریت پښتنو کورنۍ کې هم دغه وضعیت روان ده د باندې کنټرول د نارینه سره ده ولې د نن د کور ټول کنټرول ادارې د خزو سره ده فلازن کده خزه سي د مور رول لري په کورنۍ کې یا د خواخي رول لري او یا هغه خزه د سي حاکمیت تل لري کاغه و غوړي د خپل نغندو د پاره لورانو د پاره د مسایې د پاره زمينه مسايده کې ډیر څه کولای شي مشروط په دې باندې چې دوی و غوړي او یو بل حمايه کې متاسفانه یې مو پټولنه کې هغه دودي مسایل داسې واقع سي وي دي سیخه همیشه ځان د دې لپاره ثابت کړي نارینه لدید نه ځان ګوري سي او نارینه ته کوم خزه ډیره حق کوي د دې لپاره سي خورته ښکارا سي نو دا غوړي نارینه هغه تبر تقدمو په دړي کې یو لرو تله روسي د نارینه تبرګي ته لاس ته ایسي او غوړی شي د نارینه نه استفاده او کې په دې خځو په وهالو کې او دا د دې سبب کېږي چې بار له ودې د دوی د څه شي څښتنانه نه کېږي د نور معنی هم کېږي نور مې د لسانس وی ماستری ولري خو د باندې د دند نه تر سره کوي ځکه چې به ماشومان لري غو ماشومان څوک ساتي او یا مثال لور مې د درس وی ولي به په کور کې کینی نو دا هغه مسائل دي چې تر اوسه خزه ذهنن دې ته آماده نه ده چې زه یو څوک یم او په دې ټولنه کې رول ادا کولای سم
سمه ده او کورونه په ساته هم د ټولنې په ساته کور ودان انسای ما خان سخت قانون کول شي د ډول کارونو مخاوني سي آی ثینک چې لیجیسلیشن او وجه ډیر فرق په پرایوسی ولې لیش کی ډار پیدا سي چې حق مان دې نه پریشدوي ادار به همیشه یی لکه چې پولیس ته لاړ سي جنې ادار به همیشه یی بیا لکه چې سړی فرض کو چې پلار یا چوکی لیش کی ډارې جی په او که جریمه ای ها بالکل بالکل اته لا وجه آی ثینک لیجیسلیشن ډیر زیاته ګرانه خبره ده چې حکومت یې پیژي چې لکه اکسرسایز کولای سي چې زه دا کولای سم ما نه دا حقونه ستا دا جرمانه به یې چې غلط خبره وکم بیا ګذر زازی په خپل حقونو د خوځو په هوی لپاره ستاسو په نظر تر اوسه کافی کار شوی دی کنه لابد مرغه جواب بناوی تفصیل بداوی چې اول خو باید نارینه په دې پوه شي چې دا ځه خځو حق څه دی خپل چې نارینه پوه نشي نو د خځې ته به دا حق څوک تشریک دا ډیره مهمه خبره ده یعنی مسله که یوازې د خځو وی دلته نور اړخونه ده چې نارینه مشران اوس فکر وکړي یو نسل خبره ده اغه لکه زه خو د دې ټولنې یو ځوان یم مګر څومره چې زه په دې مدرن نړۍ کې په دې متمدن نړۍ کې څومره په دې پوهیږم زما پلار په دې نه پوهیږي دا یو واضح خبره ده که پوهیدې نو اغه چې زه کوم د بکړی وونه اوس به ما په دې ډیر کول یعنی اغه ملګری چې زما ملګری دي موږ ټول دې فکر خلک یو پوهیږو خو همیشه موږ خبرې کوو خو عمل کې اغه سینې یو لکه زما ټول ملګری د خځو په حقونو خځو ته د احترام دا ټول کې یعنی ډېر زماره ملګری شته چې خځې لوړې زده کړې لري خو په کور ناس څنګه چې اغلې زرمته وي دا د غیرت ټکې یو ډېر جالب ټکې ده چې تروسه ار سړې خپل عقیده تعریفوي زما د پر غیرت هغه چې خلک وای نه ده زما د پر غیرت دا ده چې درس پی وایم او خيار شي خپل د ژوند لپاره راتلونکي لپاره یوازې نه چې ځان ته څوک زما خور زما میرمن بلکې د ټولن د لپاره وکي د بل اخره د کله لو وطن هم د همکاري د زیاته شو بشریت ته دی وکي هلته یوازې هم دا ده چې خلق بتسوي خلق بتسوي نو بیا هم دا خبره چې یو څوک خيار وي خلق بتسوي خو خيار وي نو دا ډیر وګدې ډیر پیچلی او دته ډیر وګمحال استراتیجی په کار چې باید ډیر باسونه پدی وشي هر فرد باید پدی پوښي چې زه د خځو د حقونو یا د خځو ته د خپل حقونو د پیژندګلوي کې یا په معرفت کې زه ډیر رول لرم دا د او خيار او تحصیل کړ مور پلار نه چ کوم اولادی داسې سلسله تن یو نسل بل نسل ته انتقالیږي چې لا بده مرغه د پابدې برخه کې ټول کارونه چې موږ تروسه لیدلې دي ټول د تمرکز په خارونو دی خارونو چې لکه آبادی پکې دی مراکز دي د ولایتونو مثلا اطراف کې زموږ په ځاځیاریوب کې کته وایي چې د خځې حق اصلا ډول ډول ټاپی پتا لګول کیږي اول شی چې تاسو وایي ته د تجربه غیرت سره په دې خځې حق یې نڅه خزال ته باید بیا د بیلی مافیا ته باید د یو حیوان په شکار وکي سهار وخت باید غره ته لاړ شي لږ غره وړي بیا چرشی بیا خان سه باید د خوبره جګ شي او د ته چای ډوډه بیا د پټی ته لاړ شي او شپې هم کله چې ډوډه مور غلط شي و باید کنظام ورته وشي دا په دې معنی چې د جنسیتی فرق او خلق د چپویږي عملی کوي دا خو نور لاندو اڅوک چپویږي کوي کته سدا ستراتیجی جوړولای څه شی به مونږ پکې کړی وای یو خمدا چې نارینه باید پدې پوه شي د څوړ خود د خځو اقونو چې دي یو شری مسله ده مثلا مونږ ته ډیر شاین په شریعت کې سم نه دی ویل شوی مثلا امشا د خځب او تاسو افغانستان کې یو جماعت کې یو مولا صاحب تبلیغ کوي امشا خځرتی اما د خځو هغه مثبت اړخونه چې دي چې په پیغمبرانو خځې وي دوی لورګان هغه هیڅ نه یادي فقط دا وایي چې خځه د ست خځه د ست خځه ست ده ان د زینت په مجبور کې ما که جوړولای اول میناري نه پدې پیاول د شریعت په سم خبراو بل می دا کوم خدمتونه چې دي خځو او د نارینه وو په شریکه مدني حرکت دا ډېر متمرکز په مراکز دي په ولایتونو کې نشته سایما خان کله چې ته د رئیس مل خان ته زی ستاپه نظر داسې څه کارونه دي ای بی سی
یو دوه درې چې په ډیرل سپن خان کې کېدلای شي چې هغه به لښوزو سره په حقونو کې مرسته وکړي یا لښوزو سره به کومک وشي چې په خپل حق پوه شي. یو خو اډیوکیشن دا چې واره جنې سکول ته لاړ شي لشکي لکه سترګې وسی پایېږي چې لکه زیات خپل سبق ویلاسي خپل انټرنیټ باندې ترسي لکه نور سورسز انفورمیشن وال پیدا سي دوته چې سترګې لشکي وسی لپاسنه لکه چې ګروپان نسی جوړ ان جی اوز یو ان جی اوز دا چې دا شینه باندې پروټیکشن کوي دوته په پته ولګي چې چیرې تلسم او بالکل I think that the education la taraf lishki rasi apas che khpala apas che che khaze khpala khabare kai like a forums your see da kisam sheena apas yat betari che khpala masle khabare ka walasi apas che لکه حل اغنا پیدا کی مریم جانې په خپل حقونو د خزو په هدل د خزو او سړی ترمنز دغه جنسیتی نابرابروالی چې مخکې ګذر زازی ورته اشاره وکړه د دې پلمنځ وړلو کې څومره لوی رول لوبول شي انسانان کله چې خپل حقوقو پوسی او مقابل لوري په حق او مکلفیت او مسؤلیت باندې پوسی نور هڅه کوي چې یو د بل حقونه نقض نکړي او کراسي نکړي په تاور د مثال هغه د زیاترینې قضیې چې موږ په افغانستان کې ورسره مخامخ یو دا د سې نارینه ښځو ته نفقه نه ورکوي او یا هم ښځو یې له وهلو ټکولو سره مخامخ کوي حالانکه سنه انسانان د افهام او تفهیم لپاره ژبه لري او بل د غزب په واسطه باندې کولای شي یو بل ډېر ښه وپوهوي او درک کړي مسله دا ده چې څنګه د دغه حقونو نه استفاده وکړي بر لاوه د څنګه نارینه بل دغه مسایل مشکلاتو نه خلاصي کوي چیرته یو د ځوان ملګری همکار او یا هم هر هغه څوک چې موږ سره په شخصي ځوان کې او یا هم په ټولنی ځوان کې سره کار لرو کا نارینه یو که خځوي کدی موږ د مغز په لیوال باندې یا د موږ د پوهاوی د کچې په لیوال باندې وي دغه سره افهام او تفهیم اسانه وي او کله چې افهام او تفهیم اسانه وي بنان ستونزې نه راولړيږي یا ستونزې کراولړيږي په اسانه باندې حل کې یو اسان حل لري بنان د په خپل مرسته کوونکې د نارینه او سره په ټولنه کې سي لږ وغټو چیلنجو سره سدوی مخامخ دي هغه کم کې ځکه په ټولنه کې د ټولنې صرف د نارینه ونه دي او د ټولنې صرف د خځونه دي لا خځه او نارینه دي وی ټولنې لپاره لازم او ملزوم دي ک چیرته موږ یو ټولنه صرف په نارینه وبانې مخته بیا یو هم ناکام بېو او ک چیرته فکر کوو چې د ټولنې صرف په خځو باندې مخته ځي هم ناکام بېو بنان د فعلن د پاراغ نیاز او ضرورتونه د دې نارینه په یو داس یو موقف کې دي چې هغه حقونه تر لاسرسي لري په سیاسي لحاظ باندې امکانات لري او دغه ترڅنګ باندې د پوهاوی کچه لوړه ده سواد پکې زیات ده سایمه خان کې یو شی ته یو خزته وای په کلیک شي چې داسې وکه یا داسې من کوغه به څه شي ما زه خو وای چې سبق علم یو پیدا سي یعنی سبق وای سبق واره نه زیات ګران شیدا ها او ګدار زازای کته سي یو واس پرختنه یو خزه تکواله کاغذ پستاسو ساسو پکلی کی یو کپ کومبل زای کی د افغانستان وی او یو واس پرختنه سړی ته کوم سړی ته وکي د خزو د حقونو په اړه چې پری پوش یغه بتوي سبق خو امر بنسټ د دار کار او نری نته مې دویمه خبره ده چې رازیل دا بے ځای غیرتونو چکو تحلیل کو ډیر یعنی ګټ نه راته کی یعنی مثال نه ډیر شته دی دا بے ځای غیرتونو تیر شو خپل جنکه خپل خزي او خیاري کو او باور پیو کو ها او مریم جانی ستاسو پرختنه څه ده چې خزي څه وکي په خپل چې خپل حقونه باندې پوشي او ترلاسه کړي خځې باید د زده کړې په برخه کې هڅه وکړي او د کورنۍ د ټولو مسیرانو مسؤلیت ته دوی ته زمينه برابرې کړي دوهم دا چې نظامونه باید قانون په جدي توګه باندې پلي کړي دریم دا چې خځې باید نو وي هر هغه څه ته چې دوی منه درونی نفس ورته وایي چې دا مې خوخه نه ده ولې په دوی باندې تحمیلېږي هغه ته باید وایي چې نه زه وخت ته ضرورت لرم زه یو د زلې په مغزي لحاظ باندې د ته آماده
فکر ور باندې وکم چې ایزي د ما نفس دا منلی سي او کنه ورسته لغیر تن ورته کیدی یعنی ځان دې قربان ځان دې قرباني کول نو وساتي بینان کله سي یو انسان وکول سي د ظلم په مقابل کې نه وایي او وایس نه د په ما باندې ظلم دی ما په جسم باندې دی ما په روح باندې په روان باندې په هاي ترڅنګ په حق باندې بینان بیا کس ځان دې پر ولړې دی سي د بل ام جنس دې پر ولړې دی سي مرسته کولای سي او نارینه ونه میوختنه ده د ځزي سبدیت خبرو په تایید باندې سي فشار مراوړي راځي هغه اثر وستیر ده د فشار د راوړلو اثر نه د نن سبا ټول نړۍ لکه یو خلای دي سي ته ډېر مننه کور مو ودان لتا ستولو په کابل کې ل ګدار ځزي مریم زرمته او دلته په لندن کې ل سایمه خان چې په خبرونه کې برخه وسره واخسته تر بلې هغه چې شي آرام خوشاله خوندي وسي او خو وخت